په پښتو کې فاعل مفعول فعل ما در شوولې دي ښه نن فاعل ته په انګریزي کې سبجکټ وایي مفعول ته په انګریزي کې اوبجکټ وایي هغه څوک چې کار کوي کله کله د پښتو ژبه چونکې زموږ خپله ده نو کومې کلیې چې د فاعل دپاره په عربي کې مرتب سوي دي هغه بیا اردو ته هم راغلي دي نورو ژبو ته هم تللي دي نو داسې شکلونه یې شته چې هغه که موږ په خپله ژبه کې وګورو کله کله هغسې جمله نه جوړوي کله کله فرض یې کړه دوی وایي که چیرې فاعل او مفعول دغه دوه په جمله کې واحد راغل نو ستا فعل به څنګه وي هغه به هم واحد وي یعنی موږ وایي اسلم راغلی دی دا فعل چې دی دا مذکر راغلی نو دا چې شتي اسلم مذکر دی فاعل نو زموږ دغه فعل هم مذکر راغلی نجلۍ مؤنث ده نه داسې به کو موږ چونکې کاکړي وایو نو راغل ګي ده کې په لهجه کې وایه کې عامه پښتو وایه نو دا مؤنث ته واوښته ځای په ځای داسې کار کیږي چې هغه دا کلیه نه امپلیمنټ کیږي په پښتو ژبه باندې په نورو ژبو کې داسې اصول دغه دی نو اوس به خالي وار په دغه سر خلاص کړو چې دغه نومان یې څه شته پیژندنه یې څه شته فایل ته په انګریزي کې څه وایي سبجکټ او مفعول ته څه وایي اوبجکټ اوس څه کار کوي دغته وایي کار کولو والا ښه که تر دغه هم کوچنی نوم غواړئ کار کوونکی هغه څوک چې کار کوي فعل کوي کار باندې کړل سوی ښه کار کړل سوی یا سوی حالت دا د سټرکچر دی یعنی که چیرې موږ دا ومنل چې کار کوونکی هغه څوک دی چې فعل له ده څخه کږي یعنی کار له ده څخه کږي نو کار به خامخا دی پر یو شي کوي دا داسې دي درې سره ځای په ځای سره تړلي دي یو ځای لازم فعلونه دي لازم فعلونو کې د مفعول ضرورت نشته ما در ښوولي وو یعنی زه رالم یو راتګ سوی یو زه سوم دا دوه شیان دي نو راتګ دغه دی او زه دغه یم فاعل او فعل باندې جمله کمپلیټ سوه دغته وایي لازم فعل په لازمو جملو کې د مفعول ضرورت نسته زه راغلم پر چش یو شی مانده دی زه پر راغلم پر سایکل پر سکوټر ښه نو چې پر مې استعمال کړي د مفعول ضرورت پیدا کیږي متعدی فعلونه ورته وایي هغه فعلونه هغه کارونه چې د مفعول اړتیا ورته وي خامخا به مفعول ورسره لګی دغه جمله نه واضح کیږي دا یو اصول یو اصول دا دی وای کچيري په جمله کې دغه لا دغه واحد ول یو ول یو زری ول ښا نو ستاسو دغه فعل بم یو وی لکه دا چې ما مثال درکې اسلم رال انجلی رال ښا دا فعل له دغه سره بدلیږي کدا جمع راغ دو ول اسلم او اکرم راغلی دي سمه ده تروري او انجلی راغلی دي راغلی ده هغه جمله راغلی ده نه راغلی دي موږ خو چونکې په خپله لهجه کې د مؤنث جلا صوت لرو پلانې او پلانې راغلګي دي هلته د گا پور سره ګډونو ښکاره معلومېږي چې دا د نجونو صیغه ده په ټولو پښتنو کې دا لهجه نشته نو موږ به هغسې وایو نو د دغه شکل ځای په ځای نه بدلیږي هغه کلیې چې په نورو ژبو کې دي هغه په پښتو نه امپلیمنټ کیږي لیکن کار ځینې اخیستل کیږي کله اوس موږ راولاړم چې د دغو شکلونه پیژنو بیا له دغو زه جملې جوړو چې کار به څنګه ځینې اخلو فرض یې کله موږ سره اوله وار راځي اسم ته په پښتو څه شي وایي نوم په انګریزي څه شي ورته وایي نون اوس ښه اوس نو راولاړ سیم مصدر ښه مصدر د دغو مور ده دا توري پیدا کی انفینیټیو لفظونه ځینې جوړیږي نو موږ به دلته یو توری ولیکو فرض یې که لیک څه دی خط
یعنی لیکل سوی رنگ هم دی دا چی دی دا اسم دی مصدر به چی شوی د پښتو مصدرونه پر لام ختموج خالی په دغه لام ګټه واسطه صحیح دی دا کلیه ده اوس موږ راځو چې کوم شی وای چې کومه قاعده موږ زده کوو یعنی فایل سبجکت کار کوونکی موږ زده کوو نو د پښتو لیکل کوونکی لیک کوونکی اصل توری هغه به راواخو دلته به کوونکی ورسره ولیکو ښه اوس دا دونې اوږد توری موږ نسو ویلی بیا به څه شی ای لیکونکی لیکونکی او لیک کوونکی یو شی دا چې ته ډېر وایې لیک کوونکی هغه پخپله لیکونکی جوړیږي دا ته وایي د صوت مسله نو له موږ سره د ټولې دنیا رنګه دغه کلیه ده په پښتو کې هم امپلیمنټ ده فرق نه کې راځي هغه رنګه ویل کیږي ښه اوس راولاړو شو مفعول ټیک شو مفعول هغه توری چې کار باندې سوی ښه موږ سوای بل رنګم ویلی سو لیک سوی لیکل سوی ښه دته موږ دونې له لاسه نه کیږي لیکلی مفعولي حالت یې واړو نو لیکل سوی وهل سوی دا بس موږ سټرکچر وي اوس به تاسو توري څنګه جوړه واستئ له موږ سره د توري مور چیشته مصدر چیشته لیکل دا دوریم به ولای سو اسم زینه جوړه وای سو لام زینه و باس اوس نو شوول تیچینګ نوم ته به راوړو شوونا ٹھیک سو دا سی به واړو دا په دغه کلیه باندې چیش لیکنه موږ سره دونی توری دي موږ دونی پراخه زبلرو ولې زموږ خپله زبه ده موږ سره پر هره خانه باندې یو توری فټ کېدای شي شوول اوس شوول چیش کوونکی فایل دی که نه دی نو زموږ له لاسه دونی اوږد توری نه کښ بیا به چیش ورته وایي شوونکی ګسر دوه وم له لاسه نه کښ یو باندې هم ورته ویلی سو شوونکی شوونکی چیش ته وایي ټیچر ته له چیش نه راووتئ شوول شیل سمه ده نه زموږ په لهجه باندې اوس مفعولي حالت بې چیش وي شوول سوی ښه وهل ټیک سو مصدر ته براسو شوونه وهل وهنه فایل به چی شوی وهونکی چې تکول سوی هغه ته موږ چی شوی مفعولی حالت وهل سوی یا وهلی دی شوولی دی دا رنګم کېدای شي دا زموږ هغه شکلونه دي ټیک سو دا رنګ زموږ سره اوس توري دونې ډېر موږ جوړولی سو چې تاسو خالي ورته ګورئ ګټل ګټنه ګټ صحیح دی ګټ هم اسم دی هغه هم جن جوړیږي ګټل اوس ګټ چې کوي هغه ته فایل څه شی آئی ګټونکی ګټ جن وس هغه به څنګه وي آسان سو که نه سو اوس په دوخ کې فعل ته ګورئ میچ ګټل سوی دی یعنی لوبه ګټل سوی ده میچ مذکر موږ وایو لوبه مونس وایو نو ګټل سوی دی ګټل سوی ده موږ فعل بیا ور سره بدلو ښه د فعل حالت څه دی هغه کچیر له موږ سره
فاعل مذکر وی نو دا به مذکر وی شا کله مور سره مفعول مذکر وی نو ور به مذکر وی کله مور سره فاعل یا مفعول دواړه جمع وی دا به جمع وی فعل دا یا کلیه دا ها اسلم او اکرم راغلی دی اسلم او اکرم راغلی دی نه دا په ټول دنیا کې دغه کلیه ده لمر سره ماغت شا دا رنګ کارونه کولای شو خط لیکل سوی دی لیکل سوی خط وهل سوی سړی دواړه راغلی دی موږ دوه مفعول استعمال کړ نو فعل به مر سره جمع کړي دا فعل چې دی دا موږ چې ابل ورځ ویلو دا د فاعل او مفعول تابع وي یعنی کله کله موږ داسې ووایو زه ته سکول کالج 1500 اسمونه سره ګډ کړو موږ چې اخر اسم کم یو راوړو زموږ امدادي فعل به هغه وي زه ته اسلم اکرم او اسلم راغلی دی جمع یې وویل زه او اته او ابل چې راغلی یو په جمع مو وویل داسې اجتماعي شکل 1500 فعلونه مو یاد کړو 1500 کارونه مو یاد کړو چې سره راټول مو کړل دا ګډ دی وځای له سره راشي رنگ به جمع ورکو یعنی د سړي وزن ته د جمع سی غولاړه د جمع په شکل کې لاړه اوس دغه شی چې دی له پښتو څخه تاسو توري جوړه واسطه په دغه فاعل او مفعول کې شا ویل ا ویونکی ویل سوی وینا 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 دا کنه دا نون سو کنوس اشه دا ګر تور سره شناخته دي موږ ګر سره پازر اوریدل صحیح دي غشتل غشتنا غشتون کی غشتل سوی دا غش ده کنه دا اوریده اوریدنا گردانو نه دي بس خالی چکرونه بدل واسطه اوس کدغه فاعل او فعل په عربي کلیه کې واورو عربي چونکې ګرامر د قران پاک څخه اخستل شوی دی ټول عربي ګرامر عربي کې فعل درې توري وي یو دوا درې ښا او پر درو سره باندې زور اچي ښا بیا فاعل د پاره څه طریقه ده فیر اخی الف راخی عین راخی لام راخی یعنی درې توري خدا دي هر توري سره یو الف زیات راځي ته بس چم کې حمد دا چې دی فعل دی دلته به ویل کو اسم دا هي سم سو دا ورب سو درې سره باندې زور ولګی دی حمد دا باندې بیا هې را واخه الف نسته کې او الف را واخه میم را واخه چیش دی جوړ سو حامد چیش دی حامد فاعل دی یعنی هغه سو دامید حمد معنا چیش ده تعریف صفت یا ستاینه اوس حمد و چیش ده وای صفت ده حمد معنا صفت یې وکی حامد څوک صفت کوونکی صفت والا معنا به څنګه اخی یا به والا ور سر لګوي یا کوونکی آسان سو کنسو مفعول هم دغه ست دی مفعول کی بیا سچ میم ف عین واو لام دا کلیه ده دا په هر ځای کې ا بیا ه بیا میم ټیک سو بیا واو نستا ا دغه دغه دا درې دا موږ له کومه ځای راواخستو له حمد څخه لیکن میم او واو نسته کې نو لدا توري چیش جوړ سو محمود تعریف کړل سوی معنی چیش ده تعریف کړل سوی او سی مدروش لنه نه بعد که په واو باندې په میم هر توري شروع کړي او په هغه کې واو راتلی هغه ټول حرفونه مفعول دي څه اوس فرض وکړه منظور منظور څه معنا نظر سوی په نظر کړل سوی لیدل سوی هلته زموږ عامه اصطلاح دی پلانای شی منظور سو یعنی تر نظر وایستل سو اوکی سو
نو نظر کړل سوی تر نظر استل سوی دا څه دا مفعولی حالت دی اوس د دغه چیش دی د دغه فایل به څنګه جوړو ناظر لیکن د دغه فعل چیش دی نظر هر اسم چیش دی نظر نظر سو کنو سو نظر نظر ناظر منظور شا اوس را ولار سی موږ وی جادو په عربی کې سحر ورته وای چا سی جادو وکي سحر فایل به څنګه جوړو ساحر مسحور مسحور کن جذبات پیش کیه یعنی له جادو ډکی چې له اوس دا تورې آسان سو کنو سو حال تور ته ګوري هغه سای زخه وتلې دي دا شي شا عبد مانا بنده عبد مانا عبادت یو کی سی عبادت کی یغت چشوای عابد او د چا عبادت کی یغت چشوای آسان سو کنو سو جبر ها چا سی جبر وکي ها او پر چا سی جبر وسی آسان سو کنو سو شا زهد زهد وای و تقواتا پاکی تا وای زهد هغه پاکی وکا سی تقوادار وی هغه ته چیش وای ها مزهود مفعولی حالت شا شا مربوط کوششه جاری رکی مربوط نه چیش وتلی دی رابط ها ربط اس نے رابطہ کیا کام کیا ربط کس کی کہتے ہیں تسلسل کو سلسلہ دا توری موږ په خپل جوړوي سو یو نه په سوو توری جوړولای سو ورب دې پکاروي مفعول دې پکارو فاعل دې پکارو اوس نو پدا پاجي چې همیشه دا د پښتو توری نه دي چې پر کم توری باندې دا رنګ زیر رالی شا دا اول متحرک دویم ساکن دریم متحرک سلرم ساکن لیکن زیر بخام خاوی نو دا هر توری دویم توری سی زیر ولگی دی اگر ټول فایل دی او شاعر چیش توائی شاعر فایل دی شا چی شیر جوڑ که اگر تا چیش وائی مشعور پاین بانی اچھا شوہر شوہر والا شاعری کول آی های دے آی شاعر بل دے شہرت والا چی دیر شو دغا سے آگا تا چیشی آئی مشہور دا پا آگا طریقہ آی دا آین والا پا طریقہ بانی شا ظالم چا سر ظلم ہوئی سے آگا تا چیشو آئی آسان سو کنو سو دے نون چیش دی ظلم بیا ظلم آبر سابر آن قاهر قهر والا ها قهار شر اوس نو پدی کی بیا یو داس طریقه مرাজি یعنی اوس یو عابد دی نه یو بیا موږ یې وینې پلان یې لوی دی پلان یې ډیر لوی دی بار وی کیم نه دغه د پارا صیغه مبالغه ورته وای صیغه مبالغه موږ استعمالولای شو شا اوس قهر سده نه قهر غصه خوشکا ا کیر کوونکی چیشتی و چاته سکیر و سی هغه ته چیش وای شو چې ډیر کیر کی هغه ته پار وای قهار ډیر خو با دې سړی دی په عربی کې چې کم تور پر الف دارنګ ایرنګ نه هغه لوړ تورې سي دارنګ را قهار اچھا بهر باهر مبهور شاه غټ دریاب ته چی شوای بهار بهار بن مرد د عربی ډیر لوی شاعر تیر سوی شا نو د بهار سمانا لوی دریاب قهار مانا ډیر غټ شا ناظر غو پچیش جوړو نزار ستار غافر غو پچیش وی غفار اوس د الله تعالی لوان نشغاره سو کنو سو هغه توری دی لیکن الله تعالی چونکه خالق دی نو ده هغه نوم په صفاتو کې ډیر لوړ دی لہذا دا غته صیغه د غلوړي صیغه مالو استعمالیږي هر ځای د خپل ځان ته دا شان استعمالي جبار ستار نزار ټیک سو نو دا توري چې دا موږ په خپل جوړولای سو دا کلیه چې دا زموږ نه ده
سمه ده که چیرې موږ لراغلې و که د هر توري پر سر باندې میم رالی په مفعولی حالت کې نو تاسو به سر خلاص یې دا د پښتو توری نه دی دا له عربي څخه راغلی دی موږ یو داسې توری نه لرو چې په هغه کې به ویایو چې یاره زه ډېر مجبور یم مجبور توری پښتو دی بس تاسې به له ننه بعد سر په خلاص میم پر سر راغلی دی دا خو په دا کلیه کې دی دا له عربي راغلی دی دا زموږ توری نه دی فرضیه که پښتانه عین نه وایي نو که په کوم توري کې عین وي نو دا زموږ توری نه دی که چیرې په غټ کاپ باندې وایي موږ یې نه وایو لحاظه دا تور زموږ توری نه دی له موږ سره هې چې دا موږ نسو ویلی که دا توری په کښې وو په هر حرف کې دا زموږ نه دی او که چیرې دارنګه نور توري شته توا زوا او عین غین وسو شاید څو نور توري دي سې دا زموږ قصه وایو نه نو ښکاره خبره ده اوس فرض یې که نوم راغی حمید شو دا توری څنګه جوړیږي حامد زخه د ډېر صفت والا په حمید کې دا لږ خاصه صفت تر دغلې هم غټ وینې حماد په هغه صیغه مبالغه کې وښځه نو د همغه حمید جس کی زیاده تعریف کیږو د صفت والای شو په حمید یې په ګډه کې خالی یې په ګډې هی میم خو له مخه شته حمید مجید عبید عبیدالله چې موږ وایو ښه د عبزه وتلی دی ډېر ښایسته بنده ډېر پراخ بنده بیا چې دغه شی څه شي عبادالله شاه وایو که نه وایو نو حماد اوس هی پکې راغله د هی د وجې دا توری زموږ نه دی کاموس پکې راغی کام پکښې دی غټ کام دا زموږ توری نه دی ښه ثابت توری چې دی په سې شروع دی دا د پښتو توری نه دی په زوا باندې یو شی راغلی مظلوم نو دا زوا پکښې ده دا د پښتو توری نه دی اوس خو اسانه شو له موږ سره د فاعل فعل او مفعول په مدد داسې توري شته چې هغه زموږ دین نه لیکن موږ په ژبه کې عام وایو موږ نومان ژدو هغه رنګه که خپل توري د ځان خو دارنګه لکه بله کلیه سیمه در ښوولې د پښتوغه له عربي ووځو د عربي له ګرامره ووځو نو بیا له موږ سره ډېر ښه ښه توري شته ښه ژړاند له موږ سره صیغه مبالغه ژړېدونکی ښه ډېر چې زاړي نو بس ورته وایي ژړاند دغه مبالغه صیغه دغه شی دی وینې ژړا څه شی نوم دی که نه دی ژړونکی څه شی دی فاعل دی که نه دی ژړېدل یې څه دی ژړېدل څه وی هم ورته ویلی شو ښه اوس نو دا مبالغې ته اړو ژړاند اوس یې زه در ښیم د پښتو دغه رنګه سټرکچر شته نو موږ بیا له بل ژبې څه کوو نو موږ زره خپل شیان شته چې وای وای ها ژړا ژړېدونکی ژړېدل څه وی یا ژړېدلی دا دواړه یو شی دی دا ګورئ له موږ سره دوه دوه توري دي دا له هر چا سره نشته اوس دغه شی چې دی موږ صیغه مبالغه ته اړو اچھا بهید ناون دی بهیدونکی څه دی بهوونکی فاعل دی هغه بیا زه تاسو ته په مفعولي حالت کې درښیم بهوونکی کار دغه کوي بهیدونکی صفت بهیدل سوی بهیدل سوی څنګه لیکل کیږي بهیدل بهیدل سوی شا و صیغه مبالغه بیچ بهان شا زلا معنی چمک ریڈیشن شا زلاند صفت دی چې څوک چمک وی دا غرنگ صیغه مبالغه ده که نه ده ډیر زلیدونکی او زلیدونکی چیشتی صفت دی دا فاعل نه دی بلکې زلوونکی صفت دی دا په مفعولي حالت کې راځي نو لحاظه ته به کار پر کوې شکل به بدلی دا بله ورځ درښیم نو زلیدونکی زلیدل سوی اوس تاسو تان مست جوش والا طاقت والا تند تندی باد مخالف سے نه غبره دا غ توري مبالغه ده نو داس سپان پښتانه توري پر ځان یې شي دي څپی والا ډیر څپی چې وي ښه څپی دونکی څپا هڅان دا توري الکالو پر ځان نشي دي اوس موږ سره په خلاصېږي که نه په خلاصېږي نو له موږ سره خپل ښایسته سټرکچر شته موږ خپل ګرامر تر لاړولی شو موږ بلته که سره هړم نه یو
رموز سره هغه توري چې هغه په خپل موږ په کار کې نست راځي جوړې په خپل یې جوړ فعل فاعل مفعول دا درې سره سره تړلې دي که چا فعل و پزندلې یعنی کار کوونه نو دا کار وشاته خامخا څوک ستاسو کار کوي هغه فاعل دی خامخا پرې وشي کار کوي هغه مفعول دی نو دا درې سره سره تړلې سوي دي کله خالد د فاعل او فعل په ذریعہ باندې پوره معنا راورسی زر عالم په دې کې یو مفعول نشته شه ز پر عالم خامخا به شی ماندا دی هغه بم ذکر کوم ز سیکل عالم نو دا رنګ چې د مفعولی حالت ضرورت وی نو مفعول بیان سوی ټیک دی کنو ماته واجب معنا راکې ضرورت نشته بیا د هغه ته بیا چی شوای په مصدرونو کې لازم مصدر او متعدی مصدر متعدی هغه چې مفعول ته اړوي لازم هغه چې مفعول نه غواړي صرف د فاعل او فعل په معنا باندې جمله مشته پوره راکې نو کچیر تاسو نه سپودلی فعل فاعل او مفعول باندې پښتنه کولای شي پر بد د عربی دی نه عربی ښکارا زبه د وسی زبه د ډیر کار پر سوې دي ښا نو قران پاک هم په عربی کې دی نو مشته لري معلومیږي چې داس مشته تورې نه دی ښا نو دغه بس د کوس فرض کوم چې قاموس په غټ کام باندې قاموس تورې وای قاموس د دریا مابین ته وای صحیح دی یو ساحل دی زئی یو قاموس دی مابین د دریا نو بیا دریا موږ د پښتو د ډکشنری نوم دریاب دی نو هغه قاموس یې پرېښې دی که نه دی دریاب مابین لغتونو مجموعه نو دوی قاموس ورته وایي موږ بیا وایي چې قاموس پښتو توری نه دی نو لحاظه موږ دریاب پرېښې دی چا سیلاب پرېښې دی چا چیش پرېښې دی نو د خپل سین اوس د محمد صاحب د پښتو ډکشنري چې د هغه پښتو سیند نومږ او د مجاور احمد زیار صاحب پښتو ډکشنري چې د پښتو سیندګای کښنۍ ډکشنري یا سیند سیندګای مینې لفظونه نور سره کښنۍ کولای سو نور سره مختصر کولای سو دغه بیا اسم تصغیر وای نو چې جملې هم زده کې بیا به لفظونه کښنۍ کوو هم غټو به هم حسان حڅه کوشش حسان معنا ډیر کوشش کوونکی ښه اوس دا رنګ هم کېدای شي نه بیا د پښتنو دي یال توری په ګټ کې حت یال ننګ وینې ننګ خو پزنې غیرت ننګیال څه معنا غیرت والا برای چی شته وای ګټه یال چی شته وای بریال فاتح ګټي والا نو دا تور خو موږ جوړو نو دا خو له موږ سره آسان دي پت پت و چی شته وای عزت پتیال عزت والا آسان سو کړو سو دا رنګ له موږ سره بي خډير توري چې دا خپل په یال باندې جوړو موږ ختمولای شو نو توري خو موږ خپل دي موږ به خپل جوړو زکه شایسته شایسته نیوی نیوی توري را روان هلته کار کار پکړي جوړ کړي دا سټرکچر یې زده کړي هلته نوی تور جوړ کړي پر ځان تخلص هم جوړ کړي که شاعر نه ولا د تخلص یې پر ځان نشته ستل شو پرو داخله پلانې تورې ستلې د پاسانه اوس بل دغه پس تاسو د توري معنا زده سوا د توري ما تشریبه کولای شي د لغت تفهیم به اسانه شي درته یعنی تاسو به توري پزنې بیا که د دنیا د هرې ژبې وي د هغه مطابق به بیا دغه تشریح کولای شي بل پښتنه نستا